عزیزانو یاد ساتای د عمر رضی الله عنه حال درته بیانوم. عمر رضی الله تعالی عنه یو زلی را روان دی پلار باندې سرداری کونین دنیا نه تله تشریف آوری کړی دا حضور پاک علیہ الصلات والسلام نوسی حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما جمعہ تراغ امیر المؤمنین عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ پا منبر باندے ناستے حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ پا مندر آگئی عمر فاروق تا مخی تا ادری دلا ورد توی روخ کتا شاہ دا منبر زما د پلار دے پا دی منبر باندی با کینے نا د خپل پلار پا منبر کینا او زما د پلار منبر دے د عراق د ایران د فلسطین د عمان د متحده عرب و اماراتو د غټو غټو حکومتونو امیر المؤمنین په منبر ناست دی د شپږو دو کالو بچے ورته مخې ته ولاړ دی او تمام صحابه ناست دي ورته وی کوشش زمنګ د منبر نا دا خو زمنګ د پلار منبر دی د خپل پلار په منبر باندې کینا سده خیل دی چه مینه دا اهل بیت سره نه وی محبت دا اهل بیت سره نه وی نو استاد نه دا تپوس کوم دا نن چې دا د نوی زمانه دروافظ خطبا دروافظ مولیان دروافظ واعظان دروغ وای په صحابه باندې نن زمنګ په امت کې خپل داسې خلق چې ځان ته سن اهل سنت وای ځان ته اهل حدیث وای ځان ته خلق وای هغه لګې دي زمنګ په صحابه باندې دا فیصله نه منم دا فیصله نه منم روافظ مولا رکھو لو کړه مادیو شیعه سرا رافیزی سرا بحث مباحثه راغلا زتله اون بیان تا ما تا پته نه و نو بیا چا روټی وکړه او زه روټی ته لاړم پېښور کې مې بیان وو د دې گنج علاقه کې بیان وشو یو چا راته ویل مولوی صاحب مونږ سره بچی اس کې مال ډېره ښه ده ځکه دومره کلک شو راپسې چې د حد نه سیوا لاړم چې ورته کېناستم یو نوجوان راغی چې نوجوان راغی داسې نو ما چې د هغه د رقم او رقوم ته ولیدل نو داسې خوند یې رانه کو خدای شان دی که په ظاهر سړی ډېر رمضان باندې پوډر موډر اوږي چې خو زړه کې کینه وي او بغز وي هغه سړي ته پته لګي چې دا بیمار دی اوس دا د انسان فطرت دی کېناستو فورا ما ته وایي چې زما یو دوه سوالونه دي او خدای دې وکړي چې ته خفه نه شي جواب راکړي نو خبر ما زه خو سوال جواب ته نه یم راغلی زه خو دلته چیس کوم او اکور والا ډېر خفه شو خو دوی ګوانډیان به خپلو کې بهر حال خبره اوږده وه خو مختصر دې ته راځم وایي مونږ د اهل سنت سره څه ورانه نه ده مال ولې ته څه بله باب ما میلی وایي او زه د اهل تشیع نه یم ما خا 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 وایي څه مطلب دې دی وایي زما مطلب دا دی چې مونږ ټول صحابه منو منگ پچام اعتراض نہ کو خو ابو بکر او عمر رضی اللہ تعالی عنہما چدویل ابو بکر او عمر مال چپ چپ مال خبر ان کی سڑے حیران شو مال دریم خبر بن کے گورے اکور والا مربان پوش مال دا مخامخ زما دا سے جمی والا خو میں بٹو دا سے برابر مالدا پیزار میں گورے مال درے میں خبر ہی سر بدی تو خلدا طرف دی طرف تزی دا ابو بکر نم تسنگ آخلے دا عمر رضی اللہ عنہ نم سنگ آخلے وی دا اگوی دا اہل بیت سر دشمنی مالی چپا او اچ زمان مشرانو دروغ والی دی ستا مشران دروغ جن دی
د عمر او د ابو بکر رضی الله تعالی عنهما د محبت د مين تپوز د حسین بن علی نه بقیمت کی موتا کو بے مرتدا خبر او کړه ملتد علاقی سنمو ملتد دی علاقی کونسلری اجره کی ولاری او ملتا تخفل محلی والا راشی چت خبر مکوا تمنګ دې لپاره نه مشر کړي مل په ایمان یو یا په خپل دین په ایمان یو یا پوجره کې به پرې دي او مال عمر رضی الله عنه په دغه وخت کې د 45 40 ملکونو سربراه دي په منبر ناس دي او حسین ابن علی ورته وی راخته شان دا زما د پلار او نیک منبر دی د خپل پلار منبر تلان شاه عمر رضی الله تعالی عنہ لاندې ادریدلو دنیا صحابه کرام حیران دی علی رضی الله تعالی عنہ په منډه راغی ډیر غصه او جلال کې محراب ته ځان را ورسولو عمر رضی الله عنہ جاړ دا علی سے پا طبیعت بانی پوئی شلو چہ دا علی رضی اللہ عنہ طبیعت خراب دیں حسین ابن علی تا غصہ نشی ورتو یا ابا تراب قم یا ابا تراب ادری گا رضی خامر آزان زد دی بچی نے یو تپوس کو ما و بچی آن ما پس چارا لی گلی ورتو یا امیر المؤمنین ایچ آم نیم را لی گلی دا زما خپل یو جذبه و زړه کې مې وپرته وه ورته وی اے حسین اے د جناب محمد رسول الله د زړه ټوکړي والله زما د پلار منبر نشته یقینا دا ستا د پلار منبر دی دا ستا د نیک منبر دی والله زما د پلار منبر نشته عمر لاندې کېناستو حسین ابن علی ته وی بچیه کېنا د خپل پلار میراث یې واخله صحابه کرام ټول راغلل حسین ابن علی رضی الله تعالی عنہ مبارک میں حق حیران دے جماعت کی خاموشی جوڑا دا اٹھول جاڑی علی رضی اللہ عنہ را گئے وہی زب بچی تا اسم نوے حسین لئے اسم نوے عمر سے بدلا سے اونی ہولو دا ابو بکر صدیق پو ممبر ناس عمر جاڑی دا سرداری کونین پو ممبر ناس عمر جاڑی ورته وی خطل نشما د چې چارا کوس کړی ما داغي اختیار دې کما کې نه کې نما او کنه کې نم نو په ولاړه په بیان کما حسین ابن علی تپلار وې بچیا تا ته چا ویلو تا ته شامل په منډل تر راغله حسین ابن علی او خابل خاګوري د عمر رضی اللہ عنہ نے لاشا پہ رکھو عمر رضی اللہ عنہ قد نڈیر اوچتو الحمدللہ دیر خپل قد قامت اللہ ور کھڑو دنگ انسانو تکسر مزیدار خپل اللہ آغا عمر چی چائی سرخ کتا کرے نو آغا عمر رضی اللہ عنہ نند حسین ابن علی پوگا باندی سری خود لے دے اور توی بچی آن واللہ چستاز اجازت نوی زب ممبر تخی جمنا اور توی یا امیر المؤمنین دا ممبر دے بس زما یو جذب و زراغ لما پا ممبر باندی کینا ورطوی بچی علب پا ممبر باندی کینا ما چیتا زما پا پتن باندی دا جناب رسول اللہ پا پتن چی سنگا ناسو اغسی کینا اللہ اکبر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پوگا کینا ولو عمر میں پا ممبر باندی پا بازو دخپل اخبی کینا ولو ورطوی بچی سنگا چی زگورم دا ستم مخرا علاوہ
بیان کی سڑے مخ یو خوابل خوا اڑائی حسین ابن علی توی بچیا تچ کم خوا مخ اڑے زبم اخوا مخ اڑو ما زکا ستا دا مخ اوڑے دو پسی پمان زک جناب رسول اللہ مخ اڑاو لے دے تولوی سبحان اللہ تا اگا حسین چی دا پیغمبر علیہ السلام و سلام پوگبانی دوار رون را لی یو یو طرف تا ولارو بل بل طرف تا ولارو محبوب می پس جدبانی تشریف فرما دے یو با پوگبان دی برا کے ناس تو ابل با کے ناس تو نبی علیہ السلام سجد اگدکڑا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دی تا پوس گئی زما مور او پلار در نقربان شا تا خود دمرا اگد سجد اگڑا ورطوی آو یا ابو بکر آ ایدگاری سور یارا زما پوگبانی دو دا جنت گلان لو بکولے